سلام درنو لیدونکو ستړي مشئ د پرمختګ مهم خبرونه. ترکی پانګوال وای په قانونو باندې پانګونه پروسس دواړه په افغانستان کې کوي. د قانونو پټرولیم وزارت وای چې ترکی پانګوالو د قانونو په برخه کې په افغانستان کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. قانونو پټرولیم وزارت په خپل ټویټر باندې لیکلي چې د دې وزارت سرپرست له ترکی پانګوالو سره د افغانستان پر قانون د پانګونې په حق له خبرې اترې کړې دي. قانون وزارت زیاته کړې چې ترکی پانګوالو په دې لیدنه کې ویلي چې د افغانستان په قانونو باندې با پانګونه پروسس د افغانستان دننه کوي. د قانون پټرولیم وزارت سرپرست په دې لیدنه کې له ترکی پانګوالو سره ژمنه کړې چې د پانګونې په برخه کې به له خپل اړخه پوره همکاري له دوی سره وکړي. بل پلو کاپیسا کې د نیفرایډ ډبرو د کان استخراج پیل شو. د کاپیسا ولایت په تګاب ولسوالۍ کې د نیفرایډ ډبرو د کان د استخراج چارې پیل شوي. د کاپیسا ولایت ځینې چارواکي وایي چې له دې کان څخه به په کلني ډول 3000 ټن نیفرایډ استخراج کیږي او د فی ټن نیفرایډ ډبرو بیه 400,000 افغانۍ ټاکل شوي. چارواکي زیاتوي چې دغه قرارداد یو افغاني شرکت ته د 5 کلونو لپاره ورکړل شوی دی. د دوی په خبره چې په دې سره به د سیمې ډیری اوسیدونکو ته د کار زمینه هم برابر شي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظر مو راسره په دې اړوند کمنټ کې شریک کړئ.